بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سوالاتو جواباتو دا مبارک نشست او ناستا دا بنن دا آغا مسائلو مبارکی چی داغی تعلق دا اختر دا مسائلو سر دے یا دا قربانی دا مسائلو سر، زکر چی موسم وسی کم را روان دے نو آغا دا قربانی ورزی دی او دا اختر، او مناسب داده چی کم عبادت را روانی داغی ببارکی سنس خبر وشی چی یو کسی کئی نو چی دا دلیل پرنا کیو کی. اول با دا آغا سوالونو بارکی جوابات ورکو چی داغی تعلق دا قربانی سر دی، او بیا به د هغه سوالات و جوابات ورکو که نن شو که سبا شو چې د هغې تعلق د نور دې خوا توجه ساتئ نو ښه به انشاءالله. د دغې نه دا اهمه ده. او بیا به د هغه سوالات و جوابات ورکو چې د هغې تعلق د اختر د مسایلو سره دي. سوالونه خو ډېر زیات د قربانی په باره کې هغه رونو خویندو کړي دي، خو ما یو خو اهم سوالونه را جمع کړي دي، او بل چې تکرار پکې نه یو مسله بار بار تپوسیږي نه، بس یو پیر تپوس شي کافي ده. او اهمه مسله هغه مسلې چې هغه په قربانی کې ډېرې اهمې دي. اولنی سوال دا بار بار د دې تپوس کیږي او هغه دا دی چې غوره قربانی کومه یو ده، یعنی قربانی کې غوره څاروی هغه کوم یو دی، دا مطلب دی. اول خو دا مسله یاد ساتئ چې قربانی نه کیږي مګر په بهیمة الانعام باندې. بهیمة الانعام الله سورة الحج کې ویل یذکر اسم الله على ما رزقهم من بهیمة الانعام. هغه اته قسمه څاروو ته ویلی کېږي چې د هغې ذکر قرآن کې هم راغلی. هغه اوښ دی، نر او ماده دوه شو، او بیا غوا او غوایي، او تحقیقی قول مطابق په میخه باندې قربانی کیږي ځکه چې دا د غوا یو قسم دی. دا څلور شو. بیا ګډ او ګډه، بیزه او چیلې یا پیسه، دا شو اته. دې ته بهیمة الانعام وي. د دې نه علاوه په بل څاروي باندې قربانی نه کیږي. او خو دا مسله یادول پکار دي. بیا په دې کې غوره کم یو دی، نو دې کې د علماو دوه قوله دي. یو قول دا دی، دا د امت ته اکثر علماو دی، دلایل په رڼا کې هم دا مضبوط ښکاري، هغه ده چې ټول نه غوره قرباني هغه دا دی چې سړی په اوښ باندې قرباني وکړي، بیا غوا، او بیا ګډ، او بیا بیزه. په دې ترتیب سره دلیل هغوی دا ورکوي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث تاسو به اورېدلی مې، رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې څوک د جمعې په ورځ غسل وکړي او وختي لاړ شي په اولني وخت کې، فکأنما قرب بدنه، لکه ده چې د الله دپاره اوښ قرباني کړو. بیا چې په دې دویم وخت کې څوک لاړ، فکأنما قرب بقره، لکه ده چې غوا الله دپاره ورکړه.
په دریم وخت کې چې څوک لاړ فکأنما قرب کبشا اقرا لکه ده چې ښکارور ګډ د الله دپاره ورکړی. نو دې ترتیب په رڼا کې هغه ووي دلته ګوره د اولنی انسان چې لاړ د وختي نو ده ته اجر ډېر میلاویږي او ده ډېر کوشش کړی دی. نو کوشش یې داسې لکه ده چې اوښ ورکړی نو اوښ ډېر غوره ده. هلته دی وختي لاړ که وختي تلو کې قرباني ډېره ده. نو دغه شان په اوښ حلالولو کې د الله دپاره دي کې قرباني ډېره ده. ورپسې بیا اوښ شو نو بیا ګډ شو. او بله ده چې ګران هم دی لکه دغې طرف ته وګوري چې غوښه هم ډېره ده خو دې بل طرف ته که ته غواړي چې دا ګران هم دی. او یو حدیث دی د ابوذر غفاري رضی الله عنه امام احمد راوړی دی هغه تپوس کړی د رسول الله سلم نه وي ای الرقاب افضل دا موږ چې دا غلامان او مریان ازادو په دې کې کم یو ازادول ډېر غوره دي. ته چې غلام ازادې دا خو یو غټ عبادت دی خو کم یو رسول صلی الله علیه وسلم ورته اغلاها ثمنا وانفسها عند اهلها کم یو مری چې ګراني او د مالک په نیز ډېر ګراني قدرمني. ته چې کوم مالک نالي هغه ته دا مری ډېر عزتمن او قدرمن دی. نو چې ډېر ورته ګران دی نو هغه خرڅې هم ګران. نو وایي دا مری چې ته آزاد کړي دا ډېر غوره دي په نسبت د دې نورو د آزادولو. د دې نه دا مسله راووته چې څاروی ګراني الله رب العزت تعالی اجر درکوي دا وي. نو ځکه دلته راته دا مسله ذکر کړمه دا منځ کې فایده راله. هر څومره ګران څاروی چې والي د الله دپاره که نه د هغې تذکیري بیا چاته مه کوه ځکه چې دا زمونږ د عبادت دا زمونږ د الله سره تجارت دی دا د خلکو سره نه دی. ته بیا تذکیري کوي یو ته کښېنه او بل ته او په قصد دا موضوع رااچوي چې څاروي اوس هم ګران شوي دي او چې موږ ورلوي په 3 لاکه او په 4 په 5 الله دې کښې چې په 10 لاکه دی اخیستی خو د الله دپاره دی اخیستی. نو چې د الله دپاره دی اخیستی نه تذکیرو ته ضرورت شته نه تصویرانو ته ضرورت شته نه ویډیوګانو ته ضرورت شته نه خلکو ته بیانولو ته ضرورت شته الا دا اوس یو ځای کې باس راغی خبره وه چلېده تا پکې خبره وکړه څه خبره نه ده. نور حتی الوسه کوشش دا پکار دی چې سړی خپل عبادت پټ ساتي. ته چې قرباني ورکړې قرباني وایي څه ده اول خو په دې معنی ځان پوه کړي. قرباني یو تکلیف برداشت کولو ته وایي. دلته سړی څه تکلیف برداشت کړي مال د الله لپاره لګول دا قرباني ده که نه. دې مال ته انسان ضرورت دی د هغه د بچو ضرورت دی د یار دوستو ته ضرورت دی د خپلوانو ضرورت دی او که ضرورت هم نو دا مال انسان ته طبیعت د هغه دا دی چې مال ورته ګران دی او دی دا ګران شی رالي د الله دپاره یې ورکوي. الغرض دغه علما دا وایي چې د ټولو نه غوره قرباني کومه یوه ده هغه د اوښ ده ورپسې بیا د غوا ده غوا کې میخ هم دننه راله او بیا د ګډ ده بیا پسې بیزه راځي. ښه بعض علماو دا ویلي فایدې دپاره به ذکر کوي ټول نه غوره قرباني ده چې ته په ګډ باندې قرباني وکړي. دلیل هغه ووایي رسول صلی الله علیه وسلم په ګډ قرباني کړې ده. نو جواب د هغې دا دی چې کله نا کله رسول صلی الله علیه وسلم غوره کار پرېږدي د دې دپاره چې امت ته دا مسله بیان کړي. یعنې غوره قرباني کول اوښ دي دغه دلیل موږ ذکر کړو چې اوښ ډېر قیمتي دی. بیا رسول صلی الله علیه وسلم ولې په اوښ قرباني نه ده کړې چې هغه ګډ حلال کړی په اختر کې. نو جواب د هغې دا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم دا کار دې دپاره وکړو چې امت ته پته ولګي چې هر یو جایز دی. جایز هر یو دی لازم نه ته به اوښ راولي یا ته به غوا راولي نه ته ګډ هم راوستی شي ته چیلې هم راوستی شي. د دې دپاره رسول صلی الله علیه وسلم دا کار کړی دی. بیا دا مسله ورسره یاده کوي لکه بیا که ته اوښ په فصل کې قرباني کې په نسل کې یا غواګانو کې یا ګډانو کې یا بیزو کې نو بیا نر د مادې نه غوره دی اوښ د اوښې نه غوره دی. دغه شان د غوا نه غوایي غوره دی او ګډ غوره دی او چیلې غوره دی ځکه چې ریټ هم ډېري او غوښه یې مزېداره وي
او چې څومره قیمتي شی د الله دپاره ورکړي نو دا څه دی دا غوره دی. ښه یو فایده به ته بله ذکر کړو. غوره دا ده غوره چې په کوم څاروي باندې قرباني کوي، لکه یو سړی په ګډ باندې قرباني کوي نو سپین رنګ والا ټول نه غوره دی. او دا مونږ ګوره دا څه چې ذکر کوو دا نه دا واجب دي، دا څه دي غوره دي. یو سړی په تور رنګ ګډ باندې قرباني وکړي ونه شوه وشوه. غوره رنګ چې دی هغه سپین رنګ دی، العفرا ورته هم ویلی کېږي. او حدیث کې راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم قرباني کړې وضحى بکبشین املحین، په دوو ګډانو باندې چې هغه املح و. او املح هغه ګډ ته ویلی کېږي چې سپین رنګي خالص سپین. امام نووي رحمه الله په ځي کې په دې ډېر ښه تفصیل کړی وي، د ټول نه غوره رنګ سپین دی، بیا پسې زیړ دی الصفرا، بیا الغبرا. غبرا هغه سپین رنګ ته ویلی کېږي چې صفا سپین نه وي، لرې نه سړی وي سړی را سپین وي چې نږدې راشي چې خړ پړ غونته کړي خو خړ هم نه وي. بیا پسې وي دا غوره دی. په هغې پسې بیا البلقا. بلقا کم یو ته وایي په عربۍ کې چې بعض رنګ یې توري بعض سپینې، بیا تور، په آخره کې بیا تور. حدیث کې دا راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم چې کوم ګډ باندې به قرباني کوله که نه، یطأ فی سواد ویبرک فی سواد وینظر فی سواد، هغه به خپې لګولي. ترجمه یې داسې ده او چې څو پورې وضاحت ګوره نه وي شوی که نه سړی په ترجمه هم نه پوهېږي. هغه به قدم اخیستو په توروالي کې، او هغه به کېناستو په توروالي کې، او هغه به کتو په توروالي کې. نو معنی د دې دا شوه چې د هغه د خپو د اخرنۍ برخې چې وي د تورې، او دغه شان د هغه د سترګو ګیر چاپېره چې کوم ځای دا تور، دغه شان د خولې نه ګیر چاپېره چې کوم ځای دا تور. نو اصل رنګ څه دی سپین دی. دا ځایونه پکې تورو. دا د رسول صلی الله علیه وسلم د قربانۍ باره کې صحابه کرامو دا خبره ذکر کړې ده. خلاصه د مسلې دا شوه چې غوره قرباني نه رنګ نه بغیر ځکه خبر اوښ ده، بیا غوا، بیا ګډ، بیا بیزه یا چیلې، او پای کې مونږ وایو چې غوره چې دی هغه نر دی. بیا د رنګ خبره وشوه چې غوره رنګ چې دی هغه سپین دی، او جایز په هر رنګ باندې دی. دغه شان چې ګورې چې ښکري هغه غوره دی د هغې ونه چې ښکري نه وي. خلاصه دا ده چې قیمتي شی د الله دپاره اله، الله دپاره چې څه شی ورکوي که نه نو بیا قیمتي شی ورکوو. او دا نقطه ورسره یاده که دا داسې موږ الله نه ورکوو چې بس الله ته چې وینه ورسېده او الله ته د غوښې ضرورت دی. خورو یې موږ، ورکوو یې موږ، غریبانو ته اجر یې موږ ته میلاویږي، ملګرو له یې موږ ورکوو اجر یې موږ ته میلاویږي. نو ټوله فایده د دې اولنۍ او اخرنۍ هغه زموږ ده. صرف دومره دی چې د دې په حلالولو سره موږ ځان نږدې کوو الله ته. دویم سوال یو ورور کړی دی، زه ګوره کوشش دا کوم جواب کې چې ډېرې مسلې په یو جواب کې راشي. لکه اوس دا تېر شوی سوال جواب چې و په دې کې ډېرې مسلې ذکر شوې چې دې دپاره مختلف سوالونه ذکر کېدی شو چې رنګ کم یو غوره دی، عمر مسله را روانه ده، اوښ غوره دی که ګډ غوره دی، او نورې بعض مسلې پکې راځي. اوس دلته سوال دی دا کوي په قرباني کې د اشتراک شراکت چې ورته وایي، څو کسان شریک کېدی شي په پیسو کې او په ثواب کې. ګوره شراکت دوه قسمه دی، یو شریک کېده په څه کې په پیسو کې، په حصو کې، په برخه کې، او یو شریک کېده په ثواب کې. دواړو کې فرق دی ګوره، او دې تفصیل به ذکر کوو. یاد ساتئ یا یاد ساتئ دا خبره د یو نه زیات کس دا شریک کېدی شي په غوا کې او په اوښ کې.
او چې کله هم زه کوم ځای کې مو غوا ذکر کوم نو پوه شي دا مسله د میخې دپاره هم ده دا د سنډه دپاره هم ده نو د هغې به بیا مستقل تپوس نه کوي چې دا خو پکې میخه ذکر نه شو دې کې شراکت جایز دی نو مطلب څه شو یعنې ګډه او بېزتي ووایو د برخو چې کوم شراکت دی هغه صرف په اوښ کې کېږي او په غوا کې کېږي او دا مسله ورسره به یاده ساتئ مشهور روایت دی امام ترمذي ابن ماجه دوی راوړی دی د عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما وی موږ د رسول صلی الله علیه وسلم سره و په سفر کې نو دې کې عید الاضحی راغی غټ اختر راغی فاشترکنا فی البقرة 7 وفي البعیر 10 نو په غوا کې چا چې غوا لالوله 2 کسان پکې شریک شو او اوښ کې به 10 کسان شریک کېدو اوښ کې 10 پورې شریک کېدی شي ولې غټ غوا کې 2 کسان شریک کېدی شي دلته ورسره دا مسله یاده ساتئ د ګور ما تاسو ته چې جواب کې به د ډېرو سوالونو جواب کوي لازم نه دی چې دا به وایي بعض کسان دا تپوس کوي لازم نه چې دا به وایي د یو نه زیات شریک کېدی شي او 2 کسان وایي چې موږ په شریکه غوا الو نه دی صحیح صحیح ده 15 کسان 3 کسان 6 کسان 8 کسان غوا کې نشي شریک کېدی تپوس به ترې کې ډایرکټ دې شي چې 8 نشي کېدی شي اوښ حلالوي اوښ کې 8 شریک کېدی شي که نه شي 9 هم شریک کېدی شي زیات نه زیات 10 کم سے کم یو نو یو کس راولګي یوازې حلالي دا خو ټول نه غوره ده خو یو مسله مانه یېره شوه او دلته مې ذهن ته راغله موږ وایي اوښ د ټولو نه غوره دی بیا پسې غوا غوره ده دا هله چې کله مستقلي ګورې چې کله مستقل د بل چا پکې د سره برخه نه وي دا هغه مسله ګوره زما ذهن نه وتې یو سړی دی هغه په غوا قرباني کوي 2 کسان دي هغوی او یو ځان له مستقل ګډه لالي دا مستقل چې ګډه لالي د ده قرباني دوی دی نه ګوره دا مستقل چې ګډه لالي د ده قرباني دا چې ډېر شریک شوي دي دوی نه ګوره په ګډ کې یا په ګډه کې په بیزه کې دي کې د یو نه زیات نشي شریک کېدی بس یو کس به کوي خو اوس راځو د ثواب مسلې ده ثواب کې ډېر خلک شریک کېدی شي لکه امام ترمذي دا روایت راوړی دی چې یو ګډ د یو اهل بیت نه کافي کېږي د یو خاندان نه کافي کېږي د جابر رضی الله عنه روایت ته امام ابو داود راوړی دی وی شهدت مع رسول الله صلی الله علیه وسلم الاضحى بالمصلى عیدګاه کې زه ومه او د رسول الله سلم سره مې د اختر لمونځ وکړو او دغه د لوی اختر لمونځ فلما قضى خطبته کله چې خطبه ختمه کړه او د منبر نه راکوش نو اتي بکبش فذبحه یو ګډ راوستی شو هلته حلال کو او رسول الله سلم وی بسم الله والله اکبر هذا عني وعمن لم يضح من امتي دا زمانه طرف نه چې چا قرباني نه ده کړې درشن حدیث کې راځي امام ابن ماجه راوړی د ابو ایوب انصاري رضی الله عنه روایت دی کان الرجل يضحي بشاة عنه وعن اهل بيته د رسول الله سلم په زمانه کې به یو کس یو ګډ حلالو د خپل طرف نه او د خپل کور والا طرف نه خو دلته دا مسله یاده کوي دلته یو اصیل دی یو تابع دی اصیل څه مطلب شو اصل څوک چې قرباني کوي دا کوم سړی چې قرباني الي او کوي او بل تابع دی تابع څوک دي دا د اهل بیت چې کوم دي ثواب کې دوی شریک کېږي د سره ثواب کې په هغه برخو کې نه چې لکه څنګه چې په اوښ کې 10 کسه شریک کېدی شي یا په غوا کې 2 کسه دلته یو سړی چې ما ګډ راوستی دی موږ ټول پکې شریک یو په هغه اعتبار سره نه په کوم اعتبار سره شریک دي د ثواب په اعتبار سره ورسره دا یاده کوي بیا د اصیل چې کوم اصل دی
د ده ثواب ډېر دی د تابع نه. لکه پلار قرباني کوي نو د ده بچي د ده ښځې د ده مور پلار کوي، دا ټول په دې کې دننه رالو په ثواب کې د ده سره برخدار شو، خو دومره ده چې د هغوی ثواب او د ده ثواب یو امره نه دی، ثواب د دوی یو شان نه دی. والله اعلم. ښه، د ورور سوال کړی دی او موږ داسې هم نشو ویلی چې دې جوابات تېر شوي کال شوي دي، خو همدغه مسلې دا بدلېږي خو نه، او سوالونه هم دقه دي. یعنې که ته هر ځای ته ورشې، هر دور له ورشې، د قربانۍ په باره کې سوالونه هم دقه دي معروف. نو یو سړی داسې نشي ویلی چې یاره دا خو بار بار دا سوالونه هم دقه به کېږي، روان کال هم دقه کېږي، بل کال هم دقه کېږي، او د هر عالم دقه سوالونه کېږي. ځکه چې د قربانۍ سره چې کومې مسلې تعلق ساتي هغه معروفې دي، یو څو مسلې انسان مخې ته راځي. دا مسله ده چې ډېر خلک دا خبره کوي چې رسول صلی الله علیه وسلم به چې کله د لوی اختر منزله تو نو روجه به یې وه، بیا به یې دا روجه ماتوله د دغه څاروي په اینه باندې کوم چې به یې قرباني کوه. نو ده تپوس کړی دی چې دا صحیح ده که نه ده. ګوره اول دا خبره یاده کوي دا صحیح ده چې د رسول صلی وسلم دا طریقه وه. حدیث کې راځي، امام ترمذي راوړی چې کله به د وړوکي اختر منزله تو نو د هغې نه مخکې به یې څه وخوړو، کجوره به یې خوړه. ولې چې د خلکو ته پته ولګي چې ګوره روجه ختمه شوې ده. ولا يطعم يوم الاضحى حتى يصلي، او خوراک به نه کو د هغه وخته پورې چې څو پورې به مونځ نه وکړي، دغې منزله بعد به قرباني کول. دې ته روجه سړی په دې اعتبار سره ویلی شي چې ځان یې لږ ساعت د خوراک نه بند کړی، دا هغه روجه نه ده. هغه روجه چې کومه ده شرعي، خو د سحر د راختو نه نور ډوبېدو پورې، دلته وقتي طور څه وخته پورې ځان د خوراک څښاک نه بند کړی. یو روایت کې راځي ولا يطعم يوم النحر حتى يذبح، د اختر په ورځ به خوراک د هغه وخته پورې نه کوو چې څو پورې به یې څاروی حلال کړی نه. ورسره یو روایت کې راځي امام احمد راوړی دی فیأکل من اضحیته، نو خپل چې کوم څاروی به یې قربان کو حلال به یې کو، هم د هغې نه به یې خوراک وکړو. سوال دی چې دې کې حکمت څه دی؟ یو حکمت خو واضحه دی چې اولنی خوراک خېټې ته چې ورشي هغه قرباني وښیي چې کومه قرباني د الله دپاره ورکړې ده، ډېر برکتي غوښه. بل دا چې په هغه آیت باندې به عمل وشي فکلوا منها واطعموا البائس الفقیر، الله وي په خپله تیم وخورئ، غریب او فقیر له تیم ورکئ. نو اول خوراک یې په خپله وکړو. دویم حکمت دې کې دا دی د غریبانانو سره موافقت. دا د خوشحالۍ ورځ ده او غریبانان چې دي هغوی سره غوښه نشته، نو غوښه به هغوی ته کله میلاویږي چې خلک قربانیان یې وکړي، نو هله به هغوی ته غوښه هم میلاو شي، نو هغوی خوري. نو رسول صلی الله علیه وسلم د هغوی په شان ځان کو، نو چې څو پورې هغوی غوښه نه ده خوړلې رسول صلی الله علیه وسلم نه ده خوړلې، چې دا خوشحالي زموږ یو ځای شي. دې ته وایي د غریبانانو درد محسوسول، د غریبانانو هغه ژوند محسوسول کوم چې هغوی تېروي چې نن سبا زموږ نه تقریبا ورک دي. چې سړی دا محسوسه کړي چې که نه کله نه کله سړی ځان سره پروت یو دا سوچ وکړي یا ځان له ناست یو سوچ وکړي، نو سړي غونه یې زیږ شي چې دا اختر را روان دی، موږ سره غم دی د بچو او د ښځو او د مور پلار او کم څاروی به راولي او څنګه به راولي، او داسې خلک شتي چې هغوی د ډوډۍ درک نه لري. هغوی بچي په دروغو راټینګ کړي دي، یو ته وایي تاله به دا والم، بل ته وایي تاله به دا والم، دروغ ورته وایي. هغوی بچي په دروغو راټینګ کړي چې تاسو له به غوښه راوړو، تاسو له به دا راوړو، دغه به راوړو. د دوی چې څو پورې موږ یو بل نه محسوس کړی، موږ هغه ورورولي نه ده قایمه کړې کوم چې موږ ته اسلام او شریعت ښوولې ده. رسول صلی الله علیه وسلم څه وایي؟ مسلمان او د مسلمان مثال داسې دی لکه یو بدن. څنګه؟ یو بدن کې چې په یو اندام باندې دړ لاشي نو ټول بدن ته تکلیف وي.
نو چې یو مسلمان باندې تکلیف راشي پکار چې په ټولو باندې دا تکلیف وي. او دا زه ښه ډاډه وایم دا هم نه چې شکي خبره ده چې دا خوی په ډېرو لږو مسلمانانو کې پاتې شوی دی. موږ بس دغه غم دی چې زه زما بچي زما ښځه زما مور پلار او زه بس چې زه موړ یم په خېټه او زه برابر یم نور په تندر ملک. دا اوس ښه موقع را روانه ده چې موږ پکې د یو بل تپوس وکړو، موږ د غریب تپوس وکړو، بچو له جامې الو غریب له ورسره یو جوړت به ووایلو، هېڅ پې زموږ نه ځي، هېڅ پې هم نه ځي. غوښه تقسیم یې که په دې غریبانانو کې فریزرو کې او په دغه کې څه له ایږدي راوي به څه کې د غریبانانو له، او خصوصا نن سبا چې کوم حالات اقتصادي زموږ د علاقو هغه ډېر خراب شوي دي. ښه درانه خلک هغوی کور کې درک د ډوډۍ نه لګي، خو هلته دا دی چې پښتنو له الله یو دا خوی ورکړی ده، ټولو له نه خو اکثرو له الله دا خوی ورکړی چې هغوی د خپل عزت ډېر خیال ساتي، غږ نشي کولی، وینا نشي کولی. ما ورته له پکار دی چې اندازه ولګو که نو دا موقع ده. نو رسول صلی الله علیه وسلم به ولې دا خوراک لیټ کو چې د دې غریبانو سره ځان یو شان کړي چې ګوره تاسو هم څه نه دي خوړلي، ما هم ګوره لا څه نه دي خوړلي، چې تاسو غوښه وخوړه ما دا غوښه وخوړه، موږ یو شان شو. خو دې ورور دا سوال کړی دی چې اینه به خورې. دې باره کې یو روایت راغلی دی سندن دومره مضبوط نه دی، او به یې کې دا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم به هېڅ هم نه خوړو د لوی اختر په ورځ چې کله به واپس راغی او څاروی به حلال کو اکل من کبد اضحیته، نو هغه اینه به یې وخوړه یا د اینې نه به یې څه وخوړ. دا روایت سند په اعتبار سره دومره مضبوط نه دی، خو دومره ده چې بیا هم په دې باندې عمل جاري ده او بعض علماو ته مستحب وایي، دغه حدیث پکې راغلی عمل په دې هم جاري دی که سړی پرې سوچ وکړي دا اینه چې ده اینه په دې ټول څاروي کې دا اینه زر پخېږي، خونې مزېداري په معده باندې هم سپکوي، یعنې اوس یو سړی دی څه نه دي خوړلي او په دې صورت باندې عمل کوي، سهار مانځه به دغه څه نه دي خوړلي او بیا قرباني وکړو ډایرکټ غوښه خوري، نو کیدای شي چې په معده باندې څه شي بوج شي. اینه دا ده چې اینه د غوښې په مقابله کې هغه په معده باندې بوج کېږي نه، نو که په دغه اعتبار سره څوک خوري نو دې کې څه حرج نشته. عامو خلکو چې سوچ وکړي دغه طریقې د اول ته څه وي، اول به تې د اینه وي زر کور ته ولېږي دا تې پخه کړي نو اینه تې وخوري. دا یو ورور سوال کړی دی او ډېر ناشنا سوال یې کړی دی. وی یو کس وي چې دا دین اسان دی دا د مولیانو ګران کړی دی، دین اسان دی مولیانو ګران کړی دی، د اختر په سحر دومره رش او ګڼه او د څارویو بد حال جوړي، نو که د شپې سړی قرباني کوي خو دا که الله دپاره قرباني کوي نه دې کیسې دي. او زه به ورسره دا ټکې زیات کړم، مطلب یې دا چې لکه سینه پراخه ساته، دومره سختي موږ سره څه لکه سحر کې او شپه کې څه فرق دی؟ یا سحر 8 او 9 بجې څاروي حلالول، یا د شپې په 10-11 بجې را سبلول او حلالول، مولیانو سختي جوړه کړې. جواب د دې مسلې ګوره یاد کړئ، عالم سره ذره برابر اختیار د الله په شریعت کې نشته، ذره برابر. عالم خو پرېږده د امت چې کوم علما دي، د رسول صلی الله علیه وسلم سره اختیار نشتی چې د خپل طرف نه زیاتې کمې په دین کې وکړي، بل به چا سره پیغمبر سره اختیار نشتی. د پیغمبر کار څه دی به څه چې ورته الله ویلي هغه بیان بلغ ما انزل الیک. بس اوس علماو ته د دې پیغمبر وارثان ویلی شوي دي که نه، نو د دې وارثانو څه کار شو بیا دین بیانول که نه، دین کې نوي مسلې راویسته نه. دا اصطلاح غلطه ده، چا ویلي چې یو عالم
که یو مسله کې خطا شوی یا قصدن یا ناپوهی هغه دا کار کړی دا به چېرته یو فرد دو کار دا کار کړی نور عالم پرې د عالم نیکه په دین کې سختی نشي راوستی چې الله به کې سختی نه جوړه کړي. دویمه مسله دا یاده کړي موږ ځان ته بندګان د چا وایو؟ د الله. او د بنده کار څه دی؟ خبره منل د مشر. ته چې د چا بنده یې هغه چېرې ته څه وایي هغه به کوې. هغه رب د دې قربانۍ وخت مقرر کړی او هغه وخت دی 4 ورځې. دا لوی اختر دا 4 ورځې ګر که بعض علما 3 ورځې یادوي خو نه تحقیقي قول دا دی او مشهور هغه دی چې دا 4 ورځې شروع کېږي. دا وخت د اختر د منځه نه بعد ختمیږي په 4مه ورځ د نور ډوبېدو سره. بس مړه دین دومره ګران خو نه دی. موږ به په دې 15 وکړو که نه بازار به هم خالي ریټ به هم را کم شوی. څه خیال دی؟ مولیانو سختي جوړه کړې ده. یا وختي به وکړو لکه دا یار چې وایي چې څه ټایم به وکړو د شپې به وکړو نو چې خلک مانځه نه راځي نو دوی به د ګډ نه موتي لکه چې کار به یې مخکې کړی. دې کې د هېچا دا اختیار نشته چې هغه ګوتې ووایي. یو حدیث را روان دی یو مسله کې زه به یې ته ذکر کړم. یو صحابي راغی په رسول الله وسلم پسې یا رسول الله کله چې رسول الله وسلم لمونځ وکړو قرباني شروع کړه که نه څاروي حلالو یا رسول الله ما خو د منځه نه مخکې حلال کړی. پیغمبر ژوندی دی دې ټیم کې دا سړی د مسلې نه خبر نه دی. رسول الله وسلم ورته ګډ ستا د غوښې ګډ دی کور له دې غوښه راوړې ده بس کور له دې غوښه راوړې ده قرباني دا د منځه نه بعد ده. د رسول الله وسلم سره دومره ګنجایش نه و چې دې مسله کې ګوتې والی وی او داسې ویلی وي چې سړي ته پته نه وي زه خیر دی داسې زه خیر دی داسې زه هغه داسې زه دا داسې نه. ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم په خپله حلال او حرام نشي کولی دا کار دی دغه حلال او حرام موږ ته بیانول چې الله ورته بیان کړي دي. ورسېدی به دې مسله که نه نو د وخت نه مخکې قرباني کول غوښې دپاره کور ته یې غوښه راوړې ده او حدیث کې راځي صحیح بخاري صحیح مسلم کې من ذبح قبل الصلاة فإنما يذبح لنفسه. چا چې د منځه نه مخکې څاروی حلال کړو نو د ځان دپاره یې حلال کړو. ومن ذبح بعد الصلاة او چا چې د منځه نه بعد څاروی حلال کړو فقد تم نسکه نو د ده عبادت پوره شو. دقه شان الفاظ دی حدیث کې د دې نه اخوا پکې څه ګنجایش دي خبرې دې کې مولیان ګوتې نشي وهلی. دا نن سبا په دې سوشل میډیا باندې هم په علماو پسې دا خلک لګیا دي چېرته یو کس مړلی وي هغه چېرته رباب پسې خفه و غریب کسي چل شوی زړه یې ټک کړی چاودلی دی. څوک هلک به مزه قصې نه خبر زه پرون دې قصې نه خبر شو څو ورځو چې ومې کتو رباب کته او رباب بره ما یې راسې به خلک لګیا یې هوا به رالوتي په پښتنو باندې د رباب ځکه چې اختر را روان دی. بیا نن مې دا مسله وکته چې دا څه قیصه ده نو دا یو هلک چېرته مړلی و رباب ورسره و رباب نه منع کړی و او بیا چې دی مړ شوی دی او په دغه غم کې مړ شوی دی. نو اوس رباب او رباب والا هغوی د خپل خفګان او غوسې ټوله په علماو وباسي. بلکې را نن مې یو ویډیو وکته چې د هغه په غم کې د هغه هلک په غم کې ډمان راوستي دی او رباب ټنګی او چې د چا زړه پې خفه کېږي چې زړه دې ټکو کې وچي نو زموږ زړه بې څه خفه کېږي. لکه یو سړي اوس ډمان راوستي او کېنولي د مړي په موږ چې ورته بعضو ته فاتحه وایي یا لاسنیوکې په لاسنیوکې ناستې دغه وایي رباب موږ پې خفه کېږو او زموږ زړه به ټک کوي چې دا به کومه خوش نصیب وي چې هغه مړلی او خلک پسې باجه وایي رباب پسې وایي. دا خو طبعي طرف ته روانېده دي په خبره ځان پوه کول پکار دي.
چې الله رباب نه حرام کړی که نه علي مې نشي حرام کولی دا یاد کړئ او الله حرام کړی دی نو مور داسې بچی نه دی راوړی سره د پیریانو او انسانان او ملایک او چې څومره مخلوقات ترې راجمع شي دوی نشي حلالولی لکه چې رب حرام کړی دی نو خبره مې دا کوله چې د علیم په یو شي حلالولو حرامولو کې څه کار نشتی بس دی به پیغام د الله رسوي خلکو ته د ورور سوال کړی دی که یو سړی د څاروي په ځای پیسې خلکو له ورکړي غریبانانو باندې پیسې تقسیم یعنې څاروی میلاویږي مثال کې په 100,000 روپۍ د 100,000 روپۍ راوالي او خلکو له ورکړي غریبانو له ورکړي دا به صحیح نه ګوره دا خبره یاده کوي قرباني عبادت دی دا خو موږ ټول منو که نه منی که نه منی عبادت دی مستقل عبادت دی وخی راغلی دی طریقې راغلی ده مسلې راغلی دي او حدیث کې داسې راځي رسول الله وسلم چې څوک داسې عمل وکړي چې دین کې اصل نه هغه عمل مردود دی چې یو عبادت الله تفصیل بیان کړی دی او طریقې موږ ته ښودلې ده ما ورته پکې ګوتې نشي وهلی چې یاره غریب ته خو د پیسو ضرورت نه دی دا بس په دې سرسایه کې هم دا کیسه شروع کړي یاره غریب ته به د پیسو ضرورت نه زر به دا کیسه شروع کړي نو ته د الله نه ښه پوهېږي د دې غریب رب څوک دی الله دی که الله چې را خپل بنده څومره پېژني ما ورته یې نه پېژني دې رب ته پته نه و چې غریب به پیسو ته ضرورت وي چې ته نن راولګېد او ته پکې دا پیسې کوې چې که پیسې ورکړم ښه چې ته ورته د قسم کفاره یې ورکړه غریبانو له خوراک وایي که د خوراک په ځای پیسې ورکړه هر ځای کې ته څنګه وایي چې زه پیسې ورکړم چې شریعت تا ته ویلي خوراک نو بیا خوراک چې شریعت تا ته ویلي چې څاروی حلالول دي بیا څاروی حلالول دي چې شریعت تا ته ویلي چې غله به ورکې بیا به غله ورکې لا تقدموا بین یدی الله ورسوله الله او د الله د رسول نه مه مخکې کېږه چې څه درته ویلي هغه کوه نو قرباني په ځای د څاروي په ځای پیسې ورکول دا مردود عمل دی الله یې نه قبلوي او په دې باندې امام ابن القیم رحمه الله په خپلو بعضو کتابونو کې خبرې کړې ده وی څاروی حلالول په هغه ځای کې چې شریعت موږ ته ښوولي هغه غوره دی د پیسو د صدقه کولو نه ولې ځکه چې مقصد دلته وینه تویول دي پیسې نه دي غریبانو له ورکول مقصد څه دي وینه تویول دي ته چې پیسې غریب له ورکړي وینه یې توی کړه دا خو وینه نه یې توی کړې نو دلته دا مسله یاده کړئ ورسره دا مسله راله ذهن ته په دې ورځو کې دا سیکولر غونته کې خلک نه دا لیبرل طبقې والا دوی علمانیان چې کوي دوی دا قصه شروع کړي وی ګاونډي دی غریب دی او ته قربانیانې کې او کلي کې دي څو غریبانان دي او ته حج له روان یې اورېدلي هم دي که نه دي اورېدلي او غضب کې او کلی کې څو کونډې ناستې دي او حاجي صاحب حج کې دی دا خبره یاده کړي د هر ځای خپل عبادت دی اوس څه وکړو څه وکړو ځه یو سړی غریب دی او وي دا خو د الله فیصله ده چې انسانان ټول یو شان نه دي غریبانان به پکې او مالدار به پکې دا عبادت ټول پرېږدو بس دغه یو قصه به کوو چې کلي کې غریبانان دي اصل مقصد ګوره د دې خلکو د غریبانانو سره همدردي نه ده اصل د دوی په دین باندې اعتراض دی په دین باندې اعتراض دی چې کله مسلمانان د قربانیانې شروع کړي بس د دې ملحدینو اعتراضات به شروع شي څومره څاروي بې ګناوې حلالولی کېږي په دې ورځ او که دا غیر مسلمه انسانانو ملال کی که نه پر دوی پسې پروا دی انسانان نو ځکه دې خبرو نه ځان لرې ساتئ د هر ځای خپل عبادت دی
که زه اوس تاسو له ترغیب در کوم چې د غریب خیال ساتئ ما تاسو له اوس د دویم جواب کې د قربانۍ سره دا ترغیب در کو چې د غریب پکې تپوس کوه خو زه اوس یو عبادت ختم کړم چې هغه الله موږ دپاره په شریعت کې رالیږلی په دې چې کلي کې غریب دی خو دا غوښه هم خو دې دپاره راولی کېږي که نه چې څوک یې وخوري غریبان هم پکې وخوري حج الله په ما لازم کړی دا یو مستقل عبادت دی هغه څه وکړم ها اوس یو سړی داسې ویلی شي چې یو سړي نفلي حجونو له زور ورکړی دی او دغه پیسو ته ضرورت دی دا یو مسله ده خو هغوی په دې نیت نه وي د هغوی مقصد هغه په اسلام باندې اعتراض کول دی دا ورو سوال کړی دا ډېر اهم سوال دی چې د څاروي عمر به څومره وي د قربانۍ د څاروي دې مسلې ته غوږ کولاو کړي که زما دا مسلې تاسو په توجه سره واورېدو نو ډېرې مسلې به راته حل شي که نه نه حل کېږي حل به شي خو شرط څه دی چې په توجه سره یې واورئ موږ ووایو چې قرباني په بهیمة الانعام کې به کوې دې باندې خو موږ ورسېږو په بل څاروي په چرګه باندې کېږي نه ها اگر که د بعضو علماو قول پاتې شوی دی پوخا دا بعض وایي دا مسله کتابونو کې راغلې ده نو خلک ورته چې کتابونو کې خو ډېر څه راځي بلکې یو قول دا دی چې د چرګې په هګۍ باندې هم قرباني کېږي خو دلیل په اعتبار سره د اقوال څه دي کمزوري دي نو صرف په دې پسې مه ګرځه چې کتاب کې مسله راغلې ده کتاب کې کمزوري مسله هم راتلی شي ها اوس د دې عمر به څومره وي نو یاد یې کړه حدیث کې دا راغلی دي چې د قربانۍ څاروی به الثني ورته ویلی او الثني اوښانو کې جدا دی غوا کې جدا دی ګډو بیزو کې جدا دی اوښانو کې هغه یو ته ثني ویلی کېږي چې د هغه 15 کاله پوره شي او شپږم کې ورننوتی څو کاله 15 پوره شي شپږم کې ورننوتی ته مسنه وایي حدیث کې راځي لا تذبح الا مسنه او الثني ورته ویلی کېږي غواګانو کې کم یې وي 2 کاله چې 2 پوره شوي دریم کې ورننوتی ګډانو او بیزو کې 1 کال چې په دویم کې ننوتی صرف استثنایی څه دي تاسو ګډ کې چې درته نه میلاویږي لکه یو سړی وګرځېدو په مسنه پسې چې دغه عمر کې والي ګرځي په ګډ پسې کال والا میلاو شي نه میلاویږي نو بیا دغه ځای کې گنجائش تي الا ان يعصر عليكم فتذبحوا جذع من الضأن په ګډانو کې بیا جذعه حلالولی شي رسول صلی الله علیه وسلم جذعه هغه چې 6 میاشتې پوره شي صرف په ګډانو کې ګورئ په بیزو کې نه صرف دا گنجائش د چا دپاره دی چې هغه ته مسنه میلاو نه شي ورته میلاو نه شو نو هغه ته د گنجائش شتي چې هغه په ګډانو کې کم یې ولال کړي چې 6 میاشتې پوره شي دته په عربۍ کې جذعه ویلی کېږي ها جذعه او ډېر احتیاط کوئ د کال د عمر په مسله کې او د غاښونو په مسله کې په یو غاښونه یې ولیدلي دي او که نه یو به زموږ په ملکونو کې خو قسمه قسم دوکېږي دا غاښونه یې ورته لګولي او د یعنې تعجب به وي چې دا کومې دوکې روانې دي موږ وایو چې ولې زموږ په دې ملک کې برکت نشته ولې امن او امان نشته شکر وباسئ چې الله عذاب نه راولي عام یعنې د مادې نه به یې نر جوړ کړی ګډی او په دې خرڅ کې چې داسې شی دی ګډ دی چې کور ته راشي چې ګوره ګډه بیزه به یي په د هغې نه څه جوړ کړی سیرلی ته جوړ کړی او خوشحاله را روان چې کور کې وګوره هغه بله قصه ده او د الله نه یریدونکي خلک ډېر لږي په دې میلو کې ګورئ دې مقصد څاروی خرڅول دی دا قسمونه دا دیس یو دا مې د هغه ځای نه راوستی او دا مې دغه ځای نه راوستی دی نو ډېر احتیاط کوئ ځکه چې عبادت دی موږ بیا الله ته ځان نږدې کوو نو چې الله ته به ځان نږدې کوو نو بیا پکې احتیاط هغه پکار دی دا روز سوال کړی دی چې د یو څاروي ښکر لږ ماتي په ده قرباني کېږي که نه
او چې کله څاروی ویلی شي نو پوه شي چې هغه څاروی چې په هغه قرباني کیږي بار بار تفصیل ته ضرورت نشته نو چې داسې ویلی چې د قربانۍ د څاروي ښکر مات دی نو په ده باندې قرباني کیږي او که نه جواب دا یاد کوي دا به ته هم زه داسې جواب ذکر کړم چې ټولې مسلې پکې راشي او که دا دې یاد کړو که نه هر قسمه عیب چې په څاروي کې راتلو تا ته به جواب معلوم وي او که دا دې یاد کړو هله او که لږ ورته اوده وي لږ ویښ وي نو کیدای شي نوي مسلې پکې راوباسي دی بیا د ټولو نه خطرناک یو هغه چې پوره مسله واوري صحیح دا ډېر کامیاب یو هغه چې د سره وانه اوري لا له ولا علیه ده د په خپله پیدا وکړه او د بل ته نقصان رسولی شي او ځان له نقصان ورکړو خو دا چې څه واوري او څه وانه اوري دی جاښه جوړی ځکه چې هلته خو هغه یو ټکی اورېدلی باقي تفصیلي پسې نه دی اورېدلی په چې بهر ته وځي نوي مسله سټارټه کړي نن خو خبر نه شوې که نه وویلی شو درس کې چې د چرګې په هګۍ باندې هم قرباني کېږي که دا اوس داسې کېدای شي زه به هغه خبرې اورېدلې چې یو قول د بعضو علماو دا دی اخوا د قصې نه ده اورېدلې چې بیا پسې ما څه ویلي دي بس اوس خوشحاله دی چې په هګۍ باندې هم څه کېږي قرباني کېږي دا نوې مسله راووته نو ځکه مسلې ته غوږ په توجه سره ایږدئ که موږ دا ووایو چې په دې باندې کېږي که نه کېږي او زه داسې جواب ورکولی شم په اسانه چې او چې ښکرې ماتي په هغه باندې قرباني کېږي خو تاسو بیا په مسله پوره ونه رسېدئ که په مسله پوره رسي نو یاد ساته 4 عیبونه دي په څاروي کې چې 4 عیبونو کې یو عیب و په ده قرباني نه کېږي دا حدیث کې راغلي ده 4 عیبونه امام ابو داود دا حدیث راوړی د هغه الفاظ داسې دي 4 لا تجزئ فی الاضاحي 4 قسمه څاروي په قربانۍ کې نه قبلیږي یو العوراء البین عورها هغه ړنده هغه څاروی چې سترګو کې نقصان دی او ښکاره دی سترګه کې نقصان دی ښکاره دی ښکاره ټکی به ورسره وایو د رسول وسلم ویلي ولې ځکه چې بعض نقصانات ښکاري نه نو چې ښکاري نه په دې الله تعالی نه رانیسي خو چې ته مخامخ دې سترګې ته ګورې او سترګه یو ټکه شنه شوې ده یا سپینه ده یا شتینه یا ړنده ده دې باندې قرباني نه کېږي حکمت په دې کې څه ښکلي نه ښکاري کېدی شي نیمګړې ده کېدی شي قیمتي نه دی کېدی شي بارک الله فیک اصل مسله دا چې د خوراک صحیح نشي کولی د هغه څاروي په شان خوراک نشي کولی د کوم څاروي چې سترګې دواړه برابر دي ځکه چې یو طرف خو ده ته نه ښکاري دویم رسول وسلم ذکر کړی دی والمریضه البین مرضها بیمار څاروی چې بیماري ښکاره ده مرض یې ښکاره دی پټ مرض دی موږ پرې نه پوهېږو او تا پرې قرباني وکړه قرباني صحیح ده که نه صحیح صحیح ښکاره مرض چې ته څاروي ته وګورې پته لګي په ده نه کېږي دریم والعرجاء البین هغه البین عرجها یا ضلعها هغه ګوډ څاروی چې ګوډوالی ښکاره دی ښکاره دی او د آیت کې چې دا کوم عیبونه رسول وسلم ذکر کړي دي که نه چې د دې نه زیاتې به خو نه کېږي لکه اوس ګوډ یې ذکر کړی حدیث کې ګوډ دی که نه او چې خپې یې نه وي داسې نه چې یو سړی وي چې حدیث کې خو دا نه دي راغلي چې خپې یې نه وي حدیث کې څه راغلي چې ګوډ باندې نه کېږي نو چې خپې بلکل نه وي او بلکل نه کېږي دلته هم دا دي چې ګوډوالی صحیح ښکارئ سلورم والکثیره التي لا تنقي دې ته عجفام ویلی کېږي هغه کمزورې څاروی چې د اډوکو دا مغز هم ختم شوی دی لیدلې مې دا بعضو راسملولي مې قرباني پرې کېږي هغه پختۍ داسې ښکاري چې یوه ورته دې شمارلی شي څه پکې نه وي
نو په دې څه کوي د دې فایده څه شو الله دپاره چې یو کار کوي چې هغه بیا د دې څلورو عیبونه پاک کړي او دا څلور عیبونه بنیادي دي ها د رور سوال د څه په باره کې کړی ښکر په باره کې کړی یو حدیث کې داسې راغلی دي چې غوږ کې عیبي یا ښکر کې نو په ده قرباني نه کیږي خو هغه حدیث کې د علماو اختلاف دی بعض علما هغه حدیث ضعیف کوي سند یې کمزوری دی خو دومره دی چې یو حدیث کې داسې راغلی دی امام ابو داود راوړی دی علي رضی الله عنه رسول وسلم موږ ته امر کړی ان نستشرف العین والاذن چې موږ به احتیاط کوو په غوږ کې او په سترګه کې سترګه د څاروي او غوږ کې دلته ګوره که څوک دا وایي چې غوږ یې ذکر کړی دی نو دی داسې نه دی ویلي چې یعنې دې کې د بلکل عیب دی احتیاط وکړه نو خلاصه د مسلې دا شو ګوره د کوم څاروي چې ښکر ماتي غوره دا ده چې ته په هغه څاروي باندې وکړې چې ښکر یې روغ موږ غوره ټکی وایو لکۍ یې نیمګړې ده غوره دا ده چې په هغه یو باندې وکړي چې لکۍ یې روغه ده غوږ کې سوری دی یا پرې شوی دی غوره دا دی چې ته په هغه یو باندې وکړي چې غوږ یې برابر وي چې څومره څاروی کاملي دومره قرباني غوره ده خو دغه څلور عیبونو کې ګزاره نه کېږي کوم چې ما په اوله کې ذکر کړو څلور کوم یو دي چاته یاد دي د سترګې عیب ګوډ بیمار کمزور څلور شو هغه څه کې رالو څلور ونه ذکر شو کمزورتیا بیماری ګوډوالی او د سترګو عیب او چې دا ښکاري د دې نه علاوه چې هر قسمه عیب دی هغې سره قرباني کیږي خو غوره دا دی چې ته دې څاروی وګورې چې عیب پکې دی او زه به ته یو بل دلیل ذکر کړم ګوره عربۍ کې هغه څاروي ته چې دا ښکرې نه الجمه ورته ویلی کېږي په دې باندې قرباني کیږي چې د کوم څاروي ښکر نه وي په هغه باندې قرباني کیږي نو چې مات وي دا ښکر شتي خو مات دی په ده به نه کیږي په ده بلکل کیږي ګوره چې بلکل نشتي په هغه کیږي نو چې ښکر شتي خو لږ نقصاني دی مات دی په ده باندې خو به قرباني کیږي پوه شوئ که نه ها اخرنی سوال به دا وویلو د مړي د طرف نه قرباني کول دا بار بار دا خلک تپوسونه کوي شیخ الفقیه محمد بن عثیمین رحمه الله په دې ډېر تفصیلي لیکل کړي د هغه یو ځای کې دا خبره ذکر کړې ده اصل دا دی چې قرباني الله رب العزت مشروع کړې ده د ژوندو دپاره دا د مړو دپاره نه ده چې دا به د مړو دپاره دا اصل کې ده د چا دپاره ژوندو دپاره بیا تقسیم ګوره علماو داسې کړی دی که دا تقسیم یاد کړې مسله به ته ټوله حلی شي د مړو د طرف نه قرباني کول درې قسمه ده یو چې د اصل کې قرباني د خپل طرف نه کوي او مړي پکې ځان سره تابع کوي چې هغوی په ثواب کې شریک شي دا جایز دی لکه یو سړي مور پلار مړه دي او دی قرباني کوي په دې نیت چې الله یې ماله ثواب راکړي او زما مور پلار نه دغه چې یو قرباني ته وکړي اهل بیت پکې شریک کېږي د مور پلار پکې په ثواب کې شریک شو دا جایز دی ځکه چې دلته د مړي تابع کړي دي هغوی مستقل قرباني وله نه ده کړې دویم مړي وصیت کړی دی چې په ما پسې به قرباني کوي وصیت پوره کول چې ګناه پکې نه واجب دی دا دویم حال شو دریم مستقل قرباني دی د مور پلار دپاره یا د ښځې دپاره یا د رور خور دوی دپاره کوي هغه مړه دي دا جایز دی یاد یې کړه جایز دی او غوره نه دی غوره ولې نه دي ګوره موږ د الله بندګان یو او د رسول صلی الله علیه وسلم تابعدار یو الحمدلله رسول صلی الله علیه وسلم په خپل ټول ژوند کې مستقل قرباني د مړي دپاره نه ده کړې او صرف هغه نه بیا صحابه کرام هم نه ده کړې که څوک وایي چې دا ښځه ما ته ډېره نږدې ده او دا مور پلار ما ته ډېر نږدې دي نو ولې د رسول صلی الله علیه وسلم په ژوند کې د هغه بچي نه دي مړه شوي بیبیانې نه دي مړې شوي هغه تره حمزه رضی الله نه دی مړ شوی
نور داسې خواږه د هغه قدرمن ملګري نه دي مړه شوي، خو د یو پسې هغه مستقل قرباني نه ده کړې. موږ دا نه وایو چې دا حرام دی او نه کی، جایز خو کېږي، سړي قرباني وکړه الله به له ثواب ورکړي، خو غوره طریقه نه ده. هر هغه عمل غوره دی چې هغه رسول صلی الله علیه وسلم کړی ده. موږ په هره خطبه کې اورو وخیر الهدي هدي محمد صلی الله علیه وسلم حدیث کې راځي، او غوره لار هغه د محمد صلی الله علیه وسلم لار ده، او د هغه لار ده. نو که ته وایې چې نه الله دوی له ثواب ورکړي، خو ځان سره په ثواب کې شریک کړه، ځان سره ثواب کې شریک. بعضو په ځان باندې دومره ګرانه کړي دي، زما خواله راغلي دي چې مالی حالات یې کمزوري شوي دي، خو بس زه د پخوانه وي زما دا طریقه را روانه چې د پلار دپاره قرباني مستقل کړو. دې کال له مې حالات ګډوډ دي، دا اوس زه څه وکړم، غریب په ګډ ټینشن کې پروت دي. نو موږ ته دا وایو که حالات یې ښه وي، مستقل قرباني د مړي دپاره کول د رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابت، اگر که جایز دي څوک یې وکړي کولی شي. نو دا خلاصه شو، ډېرې مسلې پاتې شوې، د هغې به انشاءالله سبا د هغې ذکر کوو چې قرباني څاروي کې که عیب راشي څه به ورسره کوو، د ملک نه بهر قرباني کول ته یو ځای کې اوسېږي، د هغې نه بهر قرباني کوي سره به څه کوو، یو کور والا طرف نه څو قربانیانې کېدی شي او کور والا چاته ویلی کېږي، دا ټولې مسلې به انشاءالله سبا ذکر کوو. الله رب العزت دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.